د خځې پردي کور ته لیږل په پردي واده کې ګډول شونډې سرکول پردي سړي ته خودل او پردو سړو په منځ کې بنګړي شرنګول د پازې به شرنګول او د دې ځای باندې چې کومې هغه ستارې متارې د شیان لګېدلي وي زمونږ د پښتانو د افغانیانو اکثر دا عادت دي دا شرنګار دا د بنګړو شرنګار دا بل اورول حرام دي حدیث کې راځي النظر الی المخطوبه کما جنې چې څوک کوي یو نظر یې لیدلی شي په څه طریقه خو زما استا په معاشره کې رواج نشته ما ورته حرام ګڼو الله حلال کړي دي مونږ حرام کړي دي یهود ګناګار دي چې هغه کافرو د الله خبره نه منله ما ورته خو بیخي داسې یو چې وینځلې شوي د صحابهو ښځې به څنګه ودېدې ښځې نه به تپوس وشو فلانی هلک دی د فلاني زوی دی که نه به یې ولیدلی یو ځای کې به یې ورته وښود داسې طریقې سره چې د اسلام کومه خپله احسنه طریقه ده دا نه چې یوې کوټې ته یې ننه باسه چې یو بل سره خبرې وکړي نه نه داسې نه ده خپله طریقه ده نو چې کله به خوښ شول واده به یې وشه نو واده به داسې و چې ښځه به یې پټه د شپې یوې ښځې دوو ښځو سره رخصت کړه ستا په معاشره کې دا ناروا دي بیا به وایي چې په سپینو پچو یې وروسته زمون طرف ته خو د سپینو پچو ټکې کوي تاسو کله به بل څه ټکې بیا به وایي چې په سپینو پچو یې وروسته دې ښځه کې څه چل وکړه څنګه چې دا پټه یې رخصت کړه ستا په معاشره کې د نبی طریقه شرم دی هغه حرامه ده او د یهودو طریقه رایجه ده او هغه حلاله ده الله حرامه کړې ده یوه ښځه ودیږي په کلي کې درې سوه ښځې پکې شرمېږي یوه ښځه ودیږي درې سوه ښځې پکې شرمېږي نو اوس چې ته په شرم باندې نه پوهېږې زه په شرم باندې نه پوهېږم هغه ځان له خبره ده خو چې د سړي ښځه لاس نکریزي ولګي شونډې سرې کړي کپړې واغوندي پردي کور ته روانې پوندې ښکاري او د کپړو کې چې کوم دا جرمټي هغه ججروګان لګېدلي وي هغه شرنګېږي بنګړي اچولي وي د هغې شرنګار سړی اوي په لار روانه ده بیا چې کله د ورا په ګاډي کې کینی بیا یې دا لاسونه راایستي که ډېره تک کتوره وي خپل لاسونه به یې بار راایستي شیشې نه بار به یې پړکوي دا ستا ښځه نه شرمېږي مخ نه به چې د خپل کلي نه څنګه بهر شي مخ نه به برقه پورته کړي صرف د کلیوالو د خپل خاوند نه به سر ستري نو چې کله دی په کوی دن کې په ورا کې برات کې کینی بس د دې بیا تر هغه ځایه پورې دا ډمه وي ښځه نه چغې وهي ګډېږي هم سندرې وهي لاسونه هم پړکوي بنګړي بلته ښایي چې هغه ځای نه راځي ښځه ستا ده خو پنځو سوو کسانو لیدلي اوس په ښځې کې میټر لګېدلی نه دی چې یونټ یې اوړي ارمان دی چې دا ښځه چا لیده او په ښځه کې یو یونټ اوښتی چې یاره دا یو یونټ خو چې ته دې ځای نه وتې په تا کې دس یونټې وې او دا بار نه چې راځي تا کې خو یونټې تین سوه اوښتي دي دا ولې دا چا چا لیدلې یونټ یې پکې شته نه نو که پنځه سوه خلک یې وګوري میټر یې پاک ځای ولاړ دی یونټ یې نه اوړي که یونټ یې اوښتی نو په برات کې په کوژدن کې په ورا کې په واده کې به زمونږ د ستاسو ښځې تین سوه یونټ یې اوښتی ځکه چې تین سوه نه کم کسان یې نه وي دا درو سوه کسانو ته شرمېدل دا ستا او زما په دین کې جایز دي د الله په دین کې حرام او ته د الله دین نه منې زه د الله دین نه منم او څه چل دی یاره چې مونږ درسونه کوو الحمدلله درس قرآن کې پابندی سره کینم درس قرآن کې د دې سپیکر د میک نه زیاته پابندي څوک کم نه کوي دا میز همیشه موجود خو دا میز به جنت لزی هلکه جواب راکې سوال نه پیدا کی که ستا دا خیال دی چې دا میز به هم جنت لزی دا قالینې په دې جومات کې پراتې دي هر ورځ درس اوري یو قالین هم جنت ته نه ځي ما او تا هم دغسې یو دا قالین هم نه پوهېږي ما او تا هم نه پوهېږو قالین هم نه مني ما او تا هم نه منو نو الله دا آیتونه دې د پاره رالیږلي دي چې د ځان نه حرام حلال مه جوړوي اوس د مولیانو درس څنګه دی د مولیانو درس دا دی چې قرآن بیان کی او د آدم علیه السلام د زمانې مثالونه پکې ورکړي دا قرآن زمونږ د مثالو زمونږ د پاره اډو دی نه ته چرته د یو ملا درس واوره پورا د الحمدنا تر ونا سپورې
د موجوده حالات او د پاره پکې هیڅ شی نشته. دا هغه عیسایانو یهودو په هغه زمانه کې او صایبا او حام او بحیرا دا حرام کړي وو. دا د هغې په باره کې دا یهودو پلانه کار کولو دا د هغې په باره کې دی. بس هغه مثال بیان کې او مخکې تیر شي. خلک وایي چې دا خو د هغو مثال بیان کړو زموږ دپاره خو پکې اړو څه شته نه. دغه حرام و حلالو کې چې د پرون نه بحث شروع دی چې الله فرمایي چې تاسو حرام و حلال د ځان نه مه جوړوئ. دې کې هم د یهودو مثالونه شته خو هغه موږ ځکه نه ورکوو چې موږ کار څه دی هغې سره. دا قرآن د دې دپاره نه دی راغلی چې موږ به زړې خبرې شمارو نوې به نه کوو. دا پکار دی چې موږ په خپلو حالاتو باندې فټ کړو. نو زموږ زمانه کې د حرام او د حلالو دا مثالونه دي. د ښځې پردي کور ته لیږل، په پردي واده کې ګډول، شونډې سر کول، پردي سړي ته ښودل، او پردو سړو په منځ کې بنګړي شرنګول، د پازیبو شرنګول، او د دې ځای باندې چې کومې هغه ستارې متارې د شیان لګېدلي وي، زموږ د پښتانو د افغانانو اکثر دا عادت دي. دا شرنګار، دا د بنګړو شرنګار، دا بل اورول حرام دي او زما استاد په مذهب کې حلال دي. ولی زما استاد دین ځان له دی حرام او حلال د خدای خپل دي زموږ خپل. ښځه په یوازې یوه او دو ښځو سره پټه رخصتول چې نه دې لور وشرمیږي او نه دې ښځه وشرمیږي او نه دې د کلي ښځې وشرمیږي. دا اسلام کې روا دي، زما استاد دین کې ناروا دي. نه نه نه، ښځه به داسې پټه نه لګي. ټولې ښځې به ورسره راشي، دوه درې سوه ښځې، خوش شور شار به وکړي. زموږ د کلي هلکان به پکې لږ سیلم وکړي. نن سبا ویډیوګانې دي، پټې کټې هغه به هم تې وشي، او که د چا یو بل سره تعلق وي هغه به پکې سترګې مو جنګوي، او غرب به او غروب او ستا لور به خو په شرم باندې یوسي. دا زما او ستا په دین کې حلال. مړی چې وشي د اسلام په قانون کې، اسلام وایي چې د دې کور نه خوراکونه غوښتل په دې وخت کې دوی ته تکلیف ورکول دا حرام دی. دوی له روټۍ وکړي چې دا د ځان روټۍ وخوري. دوی نه روټۍ خوړل حرام دي. زما استا په دین کې دوی نه روټۍ خوړل فرض دي. دوی له روټۍ ورکول حرام دي. دا به سنډه ملالی، دا به ختم هم کوي که پلارې مړی مړ دي. کنه خدای به دریم هم کوي، جمعه به هم کوي، څلوېښتي به هم کوي، کالیزه به هم کوي. ولې دا زموږ په دین کې فرض دي، د الله په دین کې. سوچ وکړه چې موږ په معاشره کې څومره خبرې په خپل طرف نه حلالې کړي دي او څومره خبرې موږ د خپل طرف نه حرامې کړي دي او حلالې کړي. زما درس نه اکثر خلک ګیله په همدې باندې کوي. چیرې جی دی همیشه پکې دا پلانې خبره کوي. دا خلکو له آیې، دا قرآن راغلی دی خلکو له دی، دا صحابه ول نه دی راغلی یوازې چې بس همیشه یې وایه او هغه مثالونه ورکوه. یاره دغه زمانه کې داسې شي وو، دغه زمانه کې داسې شي وو، دغه زمانه کې داسې شي وو. دې زمانې کې چې ته څه کوې خیر دی، تا د پاره نه دی. نو چې زموږ د پاره نه دی څه لی وایو؟ سر پې څه نه خوږو، ضرورت شته بیا؟ دا دی زموږ د پاره. دې کې چې الله وایي چې د لاسونو کټ کولو ذکر راشي، نو دا نه دی چې ته د هغې زمانې د لاسونو کټ کولو مثال پکې ورکړي. چیرې دا داسې هغه زمانه کې یو سړی و، هغه بیا داسې غلا کړی و، دغه لاسې کټ بس کته یې کوي تالې چوټي ده. نه نه، د دې زمانې مثالونه ورکړه. دې زمانې چې لکه ته چې غلا کوې، لکه زه چې غلا کوم، لکه زموږ افسران چې غلاګانې کوي، دا پکې ورکړه چې دا خلک اصلاح شي. بهر حال الله دې مدد وکړي.